السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه عرفان الله خلیل یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم د یو نوي ویډیو سره. نننی سوال دا دی که موږ سره په ایم اس ورډ کې دلته موږ سره دا رولر شته دی او دلته موږ سره رولر نشته. که دا رولر موږ سره نه وي دا موږ د کوم ځای نه راوړو؟ دلته نه خو دا رولر راوستل اسان دي. فار ایگزامپل دلته موږ راځو ریویو ته، په دې باندې کلیک کوو. ریویو ته راځو، ریویو باندې کلیک کوو، دلته موږ سره دا رولر دی. په دې باندې کلیک کوو نو ګوره دا رولر موږ سره لرې شو. که واپس راولو خو که موږ یو څوک تپوس وکړي چې دلته ماته رولر پکار دی، دا رولر به موږ د کوم ځای نه راوړو؟ نو د دې لپاره اسانه طریقه څه ده چې لاړ به شو دلته نه فایل ته. دا فایل موږ ته ښکاري، په دې فایل باندې به کلیک کوو. فایل نه پس به دلته لاندې راشو، موږ سره آپشن شته، په آپشن باندې به کلیک کوو. آپشن باندې کلیک کول نه پس دلته به راشو ایډوانس ته، ایډوانس، او دا به ښکته پکې راشو. دلته به راشو ډسپلی ته، دلته موږ سره لیکلی ډسپلی. ډسپلی باندې کلیک کوو. په دې ډسپلی کې موږ سره ښکته آپشنز دی، دلته موږ سره لیکلی ګوره ورټیکل رولر، شو ورټیکل رولر، په دې باندې به کلیک کوو. دې کې به ټیک مارک کوو، اوکې به کوو. نو موږ سره دلته رولر راغله. نو اوس موږ سره ورټیکل هم شته، هاریزونټل هم شته. چې کله موږ سره ورټیکل رولر نه وي نو هغه موږ هلته نشو راوستلی، په دې مینیو کې نشته. بس ځئ آپشن ته، آپشن نه به یې راولئ. نو امید کوم چې ویډیو مو خوښه شوې وي. ښه وخت ولرئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.